الله پاک دې ته دوا کړی دی. صحیح کاروبار چې کم انسان کو الله بیا ورځ د قیامت د جهاد په ټولګي کې پاتی، او چې کم غلط کو په ورځ د قیامت په منافقو ټولګي کې پاتی. نو چې موږ چې ډېر گزارو کو چې منافق د ټولګي نه ځان بچ کو او دا جهاد په ټولګي کې پاتو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کوم پنامہ درب بز الجلال چڑیر زیات بہن کے مہربان دے. قدر منو تاسو یودا سے زے کہ ولاڑے ما چدی تک گلی باغ ہوئی، اور یقیناً چزا راننا و تم گلی باغ ساول ڈیر علاقہ دا ضلع مردان. نظر میں باغ باغ شو، نظر میں گل گل شو. نن بیا پکی دا گل گل پروگرام دے. کل خود زمن پروگرام دا اوخ کوخ کی خونن بیا دا گل گل پروگرام سره مخامخ یم. د یعقوب نرسری فارم تخبی داغی په دعوت منګ دلته رالو. عزتمندو، دغه خلک چې تاسو یې نه شاته چې ما سره ډېر معززین د ګلی باغ عہدهداران د نرسری فارم اسوسییشن مشرات هغه موجود دي. نو دوی سره به په دې د ګلونو په دې حواله سره خبرې اترې هم کوو. د دوی سره چې کوم ستونزې دي په هغې به هم خبرې کوو. گلی باغ نرسری یونیفارم دا گل دس گلی باغ دس نوم دے یار چ واقعی گلی باغ دے ٹول گلو نو باغون دی. ہاں، السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. خپل پیجن گلو را سرو زمان دے سلیم دا گلی باغ نرسری یونین مردان صدر ما دی وقت کی منگ دا پارو کمیر سے پنرسرے کی دا دی دا غونڈا کڑے دا دا یونین بارہ کی منگ دا یونین جوڑ کڑے دے دا دی نرسری د مختلفو خلکو مختلف یونینو دي. نو مونږه د کشرانو زمونږ د معززینو زمونږ د مرګري دا فیصله وکړه چې یاره دا یونین مونږ هم جوړو. په هغه سلسله کې مونږه راغون شوي سو غلط پیمه وي د قرضونو باره کې د بوټو باره کې سو د غلاګانو باره کې د دې د مخنیوي دپاره مونږ دا یونین جوړ کړی. یعقوب نرسری فارم ملاکند روڈ تحت بھائی. ہمارے ہاں ہر قسم کے پودے انتہائی کم قیمت پر دستیاب ہیں. رابطہ نمبر 0318-603-3777. یعقوب بھائی، دا تخت بھائی نرسری فارم اونرس آغی مکسر موجود دی چی آغی دل تمنگا را غختی ہو. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. د ټولو ناول خوستاسو ډیره زیاته مننه چې تاسو د پیښور نه د دومره لرې نه را للې او موږ لم ټایم راکړو. نو ستاسو ډیره شکریا. او دلته د خبر وکړله صدر صاحب چې د قرضونو حوالے سره دا داسې کیسه ده. دا داسې کیسه ده جی کنه چې دلته کې یو سړی زمانه بوټي وړلو د 1,00,000 روپو. زه په هغې پسې ګرځم، هغه مال نه راکوي، بل نسری والا لړ شي، بله زه هغه نه روړي. زه به درې کاله دوه کاله په هغه پسې ګرځم، پیسې راکوي نه. نہیں وہ سڑی تو خوب 1,00,000 روپو یا 500,000 روپو ہو سو کم یا پہ سمڑے یا سکھو بھی نہیں شکاولی نہ دے دا پارا منگا دا پروگرام جو کڑے چھ وہ سڑی تو زمنگا زما ہوتا پیسی دی او اگر ازی دبل نہ سودا کی بھائی آگا کاتا بس سپا کئی نہ بس بل نے سودا کی چچا نے خواہ اگر نہ دیکھی یعنی تا سودا ہوا ہے چھ زما قرضے چھ کلیئر کڑی نہیں پکار چھ بل نرسری فارم والا اگل بوٹی نہ ورکئی بل نرسری والا والا بوٹی نہ ورکئی دا زمنگ دا پروگرام. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستاسو پیجن گلور زما نوم فقیر تاج دی، دا یونین فائنانس سیکریما د ګلی باغ یونین او سابقہ نائب ناظم ما. بس نن دا غونډه دا راغلی نو دې مرګری خبر وکړه چې دا کرس حواله سره. نو زه به وایم چې د ګلی باغ د خلک دومره نران او پښتانه خلک دی چې موږ لا د پوره پاکستان کې د هر ځای نه موږ لکه سره شي نو موږ داغه نه د پیسو ډیمانډ نه کوو. خو هغه د موږ نه د 20-25 لاکھ 20-25 ہزار 30 ہزار 50 ہزار لاکھ روپو مال وړي او هغه سره پیسې نه موږ هغه سره دومره کوآپریشن کوو چې بای تاسو پیسې هر دی بیا وړي. نو دنیا دا هر کس محل پښتا حل ویلې ګیر دی بیا د مرګری دا ګیلا ده. دا عمدہ مسئلہ دا چې د ګلی باغ دومره ښه خلک دی چې دی د چانه ډیمانډ نه کوي په هغه ټایم باندې پیسو. نو بیا هغه خلک موږ سره کوآپریشن هغه سره ونه کی هغه خلک زمونږ نه غلی شي پټ شي نو موږ د هغې د وجې د یونین جوړ کړی دی چې آئندہ لپاره داسې کس محل راځي چې هغې سره پیسې نه وي یا د هغې د مارکیټ نه بوټي اخلي. نو دغه خلکو ته موږ داسې طریقې سره بوټي نه ورکوو، هغې سره موږ کوآپریشن نه کوو ځکه چې هغې بیا په دوربین کې هم نه ښکاري.
ډیره مننه عزت پنځه ناظم صاحب. زه د ملګرو ته ورځم، ډیر کولی مرګری راستی. السلام علیکم. څنګه کاکا خی؟ السلام علیکم. الله فضل. سنم دې نور الله. نور الله ډیر سپین سپین ښکارې، ښکلې سپین د غم دی اچولې، ما ته ټول سپین سپین ښکارې او ګرم دي سپینه ده. ماشاءالله. څه کار کوې؟ د دې نصرو کار کوم. جی کوم ځای کې دې؟ پټی کې کسان لګیا دي. پټی کې کار سي ډیرې غټې کله؟ یار شکر دې الله پر لخوا لال ته تکرا کوي. شکر دې پیسې په کشته چې مونږه شروع بالکل شته مال به بوټي راکې چې پیسې خو بیا یعقوب شادکار دې بیا به ګوډ نه ملاوي. پیغام شې جی تاسو نو خپل کسان یې نتا ته باندې پیسې نه روکېږي. سو مستون زی دي، سو مشکلات دي تاسو ته؟ جر مشکلات دا یو دي چې سو ډکه وو سن کاروبار کې مشکلات نه ته جوړ کړی دي. پیسې لکه ډېر په تکلیف روزي نه چې زه هم چې دا شی نه وي ګورو د الله نه ویریږي. د الله یا به ګینټه پسې یو یا به نه یو. نه زه هم چې د دنیا چې څه په مخ کاروبار دی چې دا پاک شي ګنده کار نه دی په کار. یا به زه نن یم یا به نه یم، د ما مین پس پته نه لګي. لکه مونږ ته ډېر زیات تکلیف د دې کاروباري خلکو الله سره چې شي اوسي یا پیسې نو بیا ورځې کړېږي ور بې ډېر زیات پکړېږي. نظم چې خدای پاک هر یو نه مری جوړ کی او هر یو ورځ مری شي. الله پاک دې ته دوا کړې د صحیح کاروبار چې کم انسانو کو الله به ورځ د قیامت د جهاد په ټولګي کې پاتې، او چې کم غلط کو په ورځ د قیامت په منافقو ټولګي کې پاتې. نو چې موږ چې ډېر گزارو کو چې منافق د ټولګي نه ځان بچ کو او دا جهاد په ټولګي کې پاتې نه. لکه ډېر کولی کار دی زمون پیغمبران هم کړی دی او ډېر ښکلی کار دی. ته دې نه بل بهتر کړه زما دې زماري جامو ته وګوره. ما سه دولس کسان لګیا دي دې کې نوره خوشحالي شته. وګوره څومره څونه خوشحالي ده په خدای د چاره باندې روپې کړه نشته. خدا الله فضل دی یو یو ورځ را باندې سي تیریږي لکه چې جنت کې وسما. دا تو اے دا پیسې کستا سروزي ان شاء الله زمنګ دا आवाज دا غک بدغه خلک په دا پروګرام ګوري مو هغه ټول چې څومره د کاروباریان خلک ته تشابه سم مجبورای وي خو په کار دی چې دغه خلکو له څنګه نیمه به پکې ماته ومنه کنه. ما غره ته وې ته تا وې چې پیسې د کاروبار شوره دراغه دې قرض کې ونی. نو ما بالکل دره تک انورم زم ما رونه دی یګی زنم زم ما کپکان نشته. ډیره مننه. خوشاله. ډیره ثانک یو مهرباني. دې د سره خبر وکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ها څه دې نوم دې؟ تاثیر شاه. تاثیر شاه. تاثیر شاه د کوم ځای؟ بس د ګولی باغ. ګولی باغ استان نرس فارم. او یم کوم ځای کوم دلته؟ او په دې لار ماشاء الله قتل شي. ها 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 څه پروګرام دی دلته؟ څه تر غون شي وسه دګ مې کوښ شوی. بس یی داسې وات تیار شوی دا کاسې راغ. بس یی تیار دی. دا فاروق ماما دی کنه؟ فاروق ماما سره تیارې کړې. واه ته کې جی ته فلم نګدال واشو کې خپل فلم پاتې لکه خپل مخوري فلم خرجه بالکل. ها جی بالکل. دا راته وای چې تاسو د ملګری راټول شوی دي مزاق پمپ کې کله نه کله کوجه خلک بور کیږي نه کنه. سب مشکلات دي درته د برګرو خو وسل راټول شوی. بس چې دغه مشکلات ته تیر شوی کال مونږه دایسه کسان دی له مړلو ورکړي نمبر بندې سو کراچي کې په واتساپ باندې وسره لگا بیګام دی مرګري او میسج ولو کو چیر د مونږه پیسو مطلب څنګه طریقه کې بیا لږه سار میسج کړی چیر لا پیسې چې دا مونږ دړو وا ودا لکه بس دغه پیسو مسلې. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تاسو نامه؟ نما احمد علی نوم دی. احمد علی دی زیه. ها جی او احمد مسفارم نما دی په نوم باندې نسری ده. ها جی او د دې ګلی باغ اوس دین کې مو. ها جی او سب مقاصد دی مطلب تاسو د یونین دا جوړول د یونین سم مقاصد روزي کنه سر رزلټ پیرو؟ بالکل جی د سو یونین چې زمون کم مقاصد دی هغه خپل په طریقه باندې روان دي او ان شاء الله د دین زمونګه د اتفاق او د اتحاد یو دا یو ټولګي دی او د دې په زمون په کاروبار باندې خو برابر اثر دی او د دې د لپاره مونږه مطلب د مونږ کوم مقصد باندې دا جوړ کړی دی. نو دا غي مقصد زمونږ دا دی چې زمونږه د کلی ته د علاقې ته د ترکه او د خوشاله هغه کارونه من تراشي. نو زمونږ په دې وخت کې د حکومت نه یو دا درخواست دی چې کم زمونږ د علاقې چې کم دنو تقریبا په کیفیکې کې دویم نمبر ده او په پاکستان کې دریم څلورم نمبر باندې د زراعت او دغه چې کوم دی یو ګړ دی زمونږ د علاقې چې کومې ظاهري دي کوم مالټا او لوکاټ او کلمي لوکاټ چې کوم دی او شلتالو
دا ډیر یو اهمیت لري بل دا ریډ بلډ مالټم دلته موږ خپله تیارو او دلته کې هر یو قسم د بوټي موږ خپله تیارو لکه مطلب د بار نمبر ګورنمنت سایډ نه څه مطالبه د ګورنمنت نظم دا مطالبه ده چې کم موږ د دې سره چې کم پروجیکټونه دي چې هغه زمونږ خاص کر زمونږ د ګولی باغ دی نرسرو والا لور کې او زمونږ د علاقه لکه نور مخکې لړه شي او د هغې مطلب دا دی چې زمونږ د دې علاقې ته کم ترقیاتي کارونه دي لکه مطلب د روډ خاص کر زمونږ غاړې ته تاسو رالی په دې لاره باندې تاسو وکتل مونږ ته د روډونو د لارو د دې مونږ ډېره زیاته مسله ده نو کوشش دا پکار دی حکومت له دا پکار دی چې دې مونږ سره لږ تعاون وکړي دا لارې دا روډونه او دا مونږ په هغه کې چې زمونږ د کم مېلمانه چې دلته کې راځي کم د بار نه د مرده پېښور نه لاهور نه یا مطلب کم چې دا زمیندار کو خلق تھے عادل ترازی ادا باغون ادا دغه زمون د علاقې نه دا بوټی وړي چاہے ته سہولت دی زمون خلکو ته سہولت دی او لکه مطلب خود دا خکولی کار دی دلته کې هر یو کار چې دین هغه د ذمہوارې دی په دې کې صدا سي د دوکې یاد دغه کار نشته نو داغه مونږ حکومت تم دا درخواست کو چې کم یا اگریکلچر دی یا مطلب دا بل دغه فارست وال دی چې هغه سمره بوټی دا پکار وی کو هغه مطلب بار سمره تعداد باندې پکاري د ټول نه غټ تعداد باندې زمون ځنګلي بوټي چکم دي ناغه زمون په علاقې کې تیاریږي او هغه مونږ نورو محکمو له ورکو نو داغي مطلب دا دی چې سمره حکومت مونږ سره تعاون وکړو نو مونږ نور محکم لړ شو ډیره شکریا ډیره مننه ډیره مننه چې عزت پوند دل ته په کوم مقصد ناظم صاحب راغلی زه خود دې زما او د نصره کاروبار مخم او دغه چې کب دی نو دا زمونږ ټوله علاقه د نرسرو والده ده بل ته خبره کې د ګلونو نو زمونږ یوازې د ګلونو خبره نه زمونږ د باغونو چې زمونږ مالټا د دې ځای د نن نه واته کاله زمونږ شهزاد نرسری فارم دی د واته کاله مخکې زمونږ د ټولې کی پی کې ټنډر شوی او زمونږ مالټا رډ بلډ د دې ځای چې کومه ده نو هغه ډیره قیمتي مالټا ده او بیا ورپسې چې کوم دی نو کلمی لوکاټ چې هغه په اخبار کې په ټینډر کې په ښه ریټ باندې او ښه یو ښه کوالټی والا شي چې هغه د دې ځای ټینډر شوی او هغه زمونږ نغون کې پی کې اغستی وو اګریکلچر والا او ډیر په ښه مقدار باندې چلیدلی وو. ناظم صاحب تاسو خبره کوي سرکاري ادارې تاسو نظر ډیمانډ دلته کې کوي چې یاره تاسو هغوی سره سره کانټریکټ وکړي او د کاروبار ته نور هم وده ورشي. نو سرکاری ادارې هو مونږ سره داسې کانټیکټ نه کیدا زمونږ د روډونو باندې لیدل ډیر زیات برباد دي. خو دا ما وې زه تانه په دې باندې خفه ما چې ته سابقا ناظم اوس خو ماشاءالله تاسو له خلک هم نه دی غشتې نو دا ولې د سړي تا په چا دا نه دی کړې د ایم پی ای سوکته مې نه سوک د دې زه ایم پی ای چې کم دی نو دا ته په لنجوم دی او ایم ان ای چې کم دی نو مجاهد خان دی. بل جی بل یو زیاتې تاسو ته جیوې ما چې زمونږ دا روډ د نرسرو د پاره یو روډ دی او د دغه والا د اریګیشن مخکمې دا روډ جوړې د نیر غاړه د اریګیشن والا پنډ به لګي په دې باندې د دې برا غر نه ګاډي راځي د ماربلو او چې څومره ګاډي دي هغه ټول زمونږ په دې روډ باندې کړي دي چې څومره غټ ګاډي دي کو مریض تا سره جی ته په مریض ته په یو ګنټه کې هسپتال ته نشي رسولې په دې باندې کو تاسو رشو کته د شپې او د ورځې ټول د سپین کې د دې ټولو جبګې د دې ټولو علاقو ګاډي په دې غاړه کړي خپل روډونه ځان ته کلیر پرېخي دي. هل چې راغلي دي ویزټ چرته کړي دي؟ نه دي کړي جی بالکل ګچاو وی چې ویزټ کړي نه ته پوس کو ویزټ کړي ته د علاقې نه ته پوس کا په دې علاقې کې وګرځا چانه ته پوس کدرې نه دي کړي اس قسمه بهر حال لازم گیس ہو دے دے تو زمنگ تو منظور شی وغا گیس ہے بہت بشالی تو پاگا علاقوں باندې چکم اگاڑا پی ٹی آئی ہوا آ گاڑ تک گیس انڈیا سر خونی ہے منگا انڈیا دا زمنگا بس حق کا انڈیا سر بارڈر لگے دے لیجی منگ سرا ڈیر زیاد زیادتی کی گی ہو بہرحال ٹیم شتا رابشی انشاءاللہ دادا اللہ نو امید لرو الله پاک خدار چا دی او دا حکومت ته د اوس په دی بیا بچ کم دی زمونږ ان شاء الله مونږ با د خپل دا کمې پټه پټه سره ما پیپل پټه سره تعلق ساتو اوس سي کم دی پيو پټه کې اوس آزاد ما ترشي وی الیکشن مې اندازادونه کړي اوس هم اندازادونه ایم دا پټه سره مې د یوې سره مې ټیم کې تعلق نشتا هو وای دلته کې چې مونږ کم دا نرسره دا کم په کم لیول باندې راغون شو یو دلته زمونږ دا یونین دا دی دی کمو الکانو دی کشرانو چې کم سترګل شروع کړی دی نو زمونږه دلته دا دومره ښه کاروبار دی د نرسرو چې زمونږ دلته یو بیروزګاری نشته
زمونږ مزدور بجی ډیر په ګرانه پیدا کې ډیر په ګرانه پیدا کې دوه درې ورځې به مخکې وینا کې او بیا به تا ته مزدور ملاویږي بار چې کوم دی خلک په چوکونو کې ناستې مزدوري ورته نشته مزدوري ورته نه ملاویږي او څه د حکومت ګرانی ګرانی دي سخته سختی ده په دې ټیم کې خو شکر الحمدلله زمونږ دا خلک په خپل روزګار بل د مزې خبره وره چې د ګولی باغ نه ښځه واده شي چار صدې ته واده شوه مردان ته واده شوه هر ځای ته چې واده شوه هغه به د نرسری کاروبار ښیي خپل خاوند ته خپل بچی ته هغه به د نرسری کاروبار ښیي هغه خلکو نه پریکټیکل ما په یو ځای بل ځای کې نرسری ولیدی چې هغه تپوس ما وکړو ډېر ښکلې ښکلې بوټي تیار کړي هغه خلکو نه چې ما تپوس وکړو نه هغه ځای کې هغه کور کې زمونږ د ګولی باغ نه ښځه واده شوي نو زمونږ زنانه زمونږ زنانه چې کوم دی په کورونو کې هم د نرسری کاروبار کوي الکان ماشومان زمونږ چې کوم دی ټول پریکټیکل دا نه افسران خو دې نه دا افسران نشي په کتابونو باندې ویلي زمونږ خلک پریکټیکل په دې باندې پوهیږي کو واړه دي کو لوی دي کو مشران دي کو بوډاګان دي دا ډیر زیات قابل خلک دي خو د سرکار د غاړې ایس هیلپ نشته نشته زمونږ د روډونو دوم نه مسلې دومره زمونږ مقصد د پروګرام مقصد تاسو کته د نرسری فارم اسوسییشن دغه ستړی دغه پروګرام تاسو ته څنګه ولګېده د دې خلکو کاروبار تاسو ته څنګه ولګېده هغه ضرور پروګرام د سره مخکې شیر هم کې ځکه عزتمند دا یو ډېر منفرد ډېر یعنی اهم پروګرام دی ډېر اهم د معیشت د پاره یو ډېر اهم کردار ادا کوي د عزتمند دا خلک ته الله تعالی دې وکړي چې کوم مسلې زمونږ د ملګرو ترافي خې دي الله تعالی دې دا حل کړي او الله تعالی دې د دوی په کاروبار کې هم برکت واچي الله تعالی دې د دوی په دې چې کوم معیشت ته د دې وطن د پاره دی الله تعالی دې دوی کې نورم برکت واچي کومې مسلې ستونج دوی ترافي خې کوم قرضونه د دوی دې زمو پروګرام کا خلک ګوري مهرباني وکړه دا خلکو سره دې سره ستاسو کاروبار وابسته دي نو دوی خپکوي ما الله دې زمونږه خامي او ناصر شي امين سمو